سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. زمونږ بحث د اذان متعلق شروع. دینه مخکې ویډیوګانو کې د اذان مکمل تفصیل بیان شوی. په نن ویډیو کې به د مانځه فرایض بیانېږي. د مانځه فرایض دا 14 دي. 9 د مانځه نه بهر دي او 6 په مانځه کې دننه دي. بهر ته شرایط وی او دننه ته ارکان وی. شرایط د شرط جمع ده. شرط وی یو شیز دپاره کوم شرطونه هغې ته شرط ویلی شي. او ارکان د رکن جمع ده. رکن وی په مونځ کې چې کوم رکنونه موږ کوو، یعنی رکوع، قیام، دې ته رکن وی. د دې جمع ارکان دی. اوس شرایط کم کم دي نو هغې کې پهله بدن به پاک وي، یعنی مونځ کوونکي بدن به پاک وي، اودس کې به وي، جنابت کې به نه وي. دویم نمبر کپړې به پاکې وي، یعنی چې کوم مونځ کوونکی د هغه کپړې به پاکې وي. دریم نمبر ځای به پاک وي، یعنی کوم ځای کې چې کس مونځ کوي مونځ کوونکی هغه ځای به پاک وي، بلمازه به نه وي. څلورم نمبر ستر عورت به پټ وي. سړي ستر عورت د نامې نه واله تر زنګونانو پورې، تر دغه ځایونو پورې د سړي ستر عورت دی. او د ښځې ټول بدن دا ستر عورت دی، لیکن صرف په مونځ کې مخ به ښکاره وي دومره، او لاسونه به صرف د لاسونو تلي به ښکاره، پې به د ګیټو نه لاندې خالي. دغه ځایونو پورې به ښځه ښکاره کولی شي، خپل بدن نور نشي ښکاره کولی. او ښځې دپاره دا بهتر دی چې هغه کور کې یو سیډ ته مونځ وکړي، چې کوم ځای کې یعنې سړي ډېر نه وي. او 5م نمبر د مونځ وخت به وي. 6م نمبر قبلې ته به مخ وي. څوک چې مونځ کوي هغه به قبلې ته کوي، قبلې ته مخ نه وي مونځ نه کېږي. 9م نمبر په زړه کې به د مونځ نیت کړی. نیت اصل کې د زړه قصد او ارادې ته وایي، چې د زړه نه چا نیت وکړو به دا کافي شو، او چې د زړه نه یې ونه کړو مونځ نه کېږي. دغه ټایم کې دا کس به دوباره مونځ کوي.